د دې ټولو سره سره بیا حکومتي چارواکي وايي په علي آباد او خان آباد ولسوالیو کې تر سلو زیاتو وسلوالو ته مرجوب لا اړولي او چاڼي عملیاتي پیل کړي دي. عملیات سرکوب کننده در ولسوالی خان آباد و همچنان در ولسوالی علی آباد به خاطر حق بماندن گروه های تروریستی توسط نیروهای امنیتی و دفاعی آغاز شده. به خان آباد ولسوالی اوسیدونکي چې تر نورو ډېر جګړو ځپلي دي وایي د یو پلوه د کرونا وبا او بل خوا جګړو اړیستي چې خپل ډکې مینې پرېږدي او نورو ته د خیرات لاس اوږد کړي. دوی د ښکېلو ډلو د تلپاتې اوربند او سولې غوښتنه کوي. دا د کندوز د خان آباد ولسوالۍ امنیه قمندانۍ ودانۍ ده، خو یوازې لس متره خواته د دې سړک نه د دغه ولسوالۍ ده. دغه چې دا ګورې دا شاوخوا دا ټول هغه وسلوال طالبان دي چې د تیرو څلور ورځو جګړو په ترڅ کې د ولسوالۍ امنیه قمندانۍ ودانۍ سربیره د خان آباد ولسوالۍ بازار نیولی. افغان ځواکونه ادعا کوي چې د خان آباد ولسوالۍ امنیه قمندانۍ او ولسوالۍ د بازار سره د افغان ځواکونو په لاس کې دي، خو دلته شواهد او مدارک داسې ښکاري چې دا سیمې لا هم د وسلوالو طالبانو په ولکه کې دي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز.